چوک دے لگا دا میاں سے میاں سے چما لگا دا میاں سے چتو ہاں میاں سے سنگا میاں سے دے پلانی ولی اولاد دے نو بیا زخو پیغمبری سے بے من دا آدم علیہ السلام اولاد زے ما کنے ما ہاں تاسو یہی کنے نو چې دا د ولی اولاد دی زه د پیغمبر اولاد یم نو زما رتبه خو دنه اوچته کړه په دې قهر دا ملک اخته دی وایي دلته یو میاشت دی ده د هغه اجازه ده ورسه دلته یو زما دا ګوډۍ چې خوږیږي نو ما ته راغی وی چې زه د برکینی کړه اولاد یم او ما اورېدلي چې ستا خپې خوږیږي زه یې دله دموم مال برکینی که کم زیده ویل یو لوی ولی تیر شده از ده آقا اولاده ما میایه ما مال زده پیغمبر اولاده ما پا دمونو پستره شم خود جوڑی گی نا پا آرام که نخده ده برکینی که سر تام سم لیل تا او پا آرام که نا نم ده خم پا دی بلاخته ده دیخواه گوری زبا دا خبری چه سوکو آوری جرتا نو بیا زدر که پیغمبری خبر کو یا فاطمه تو سلیلی ما شیرتی بی بی فاطمه تا پیغمبر ویلیو لور وا خاتون جنت وا سلیلی ما شیرتی سچ غاری ما تو آیا دنیا کے لیے چه سپکاری بچے چه در کم لیکن قرآن نزان بچ ساتا دا قرآن قوانین او داغی احکامات و نزان بچ ساتا کتا پا قیامت کی قرآن راونی وی نزب دی اخلاصو لینر ابو حریرہ صحابی دے او پا پیغمبر مائن دے دا جماعت تے سردار کونین محبوب کونین جناب محمد رسول اللہ بناستو ابو حریرہ بلری پا پیزار کی ناستو او دا جناب محمد رسول اللہ دا مختما شبے کولا اللہ کلب اسمال تو قتل چھے پروردگارا سبحان اللہ ما اکملک ما اجملک ما احسنک ٹول دا فیل تعجب سیغی اے رب س کامل او س جمیل او س حسین دے پیدا کرے تھا اے دلوی شان خاون دا پیزار کی بناست او بدا سی بے کتور لس ورزی شوی ویچی روٹائی نو خوڑے لی لس ورزی شوی پیزار کی ناستے چی کچا ہوئی چی ابو حریرہ رازانن ما سر روٹائی اخر نو روان بشم کینی پخپل ازا چاہتا نویم چیزو ہو گیا ہے ماں